پاکستان وای په ایمان الزواهری شوی ډرون حمله کې د پاکستان د حدودو د کارول کې دوه هیڅ ثبوت نشته. په مطبوعاتو کې د ریپورټونو مخې ته لرتلو وروسته چې ګنی کابل کې د القاعده په مشر ایمان الزواهری برید کوونکی ډرون د پاکستان له خبرې پورته شوی، پاکستان ویلی داسې هیڅ ثبوت یې نه دی موندلی چې دغه ډرون برید کې د پاکستان خبره کارول شوې ده. مطبوعاتو ته د احوال تیرولو په وخت د پاکستان د بهرنیو چارو د دفتر ویاند عاصم افتخار ویلي داسې هیڅ ثبوت نشته چې ګنی په کابل شوي ډرون برید کې د پاکستان خبره کارول شوې ده. تر دې وړاندې د پاکستان د کورنیو چارو وزیر رنا ثناءالله هم ویلي وو په ایمان الزواهری پسې امریکایي ډرون د پاکستان څخه نه و تللی، هغه څنګه وژل شوی، هغه چرته و؟ په دې باندې د افغانستان او امریکا ترمنځ خبرې پکار ده. د په داسې حال کې ده چې د امریکا صدر جو بایډن د اګست په لومړۍ نیټه کابل کې په شوي یوه ډرون برید کې د القاعده د مشر ایمان الزواهری د وژنې پخلی کړی او ویلي وو چې د دې برید منظوري هغه ورکړې وه. طالبانو لا تر دې دمه په رسمي توګه ډرون برید کې د ایمان الزواهری د وژل کېدو پخلی نه دی کړی، خو د شورا یا چهارشنبې په ورځ په کابل کې د طالبانو د صدر اعظم د مرستیال ملا عبدالسلام حنفي نه خبریالانو پوښتنه کړې وه چې د امریکا په ډرون برید کې د ایمان الزواهری د وژنو په اړه څه وایي. هغه یې ځواب کې ویلي وو، موږ تر اوسه په دې اړه تفصیلي معلومات نه لرو، ټول هغه څه چې موږ ترې خبر یو هغه دا دی چې دلته یو ډرون برید شوی دی او زموږ اسلامي امارت یعنې طالبان یې په کلکه غندنه کوي. د پاکستان خارجه وزارت د اګست په دویمه نیټه په خپل یو بیان کې ویلي وو پاکستاني مامورینو په افغانستان کې د تراګرۍ ضد عملیاتو په اړه د امریکې رسمي بیان او مطبوعاتي رپورټونه لیدلي دي. پاکستان د هر ډول تراګرۍ غندنه کوي، د تراګرۍ خلاف د پاکستان قربانۍ هر چا ته معلومې دي او دا چې د نړیوالو قوانینو او د متحده قومونو د اړوند قراردادونو سره سم پاکستان د تراګرۍ د مخنیوي دپاره تیار دی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په بیان کې د الزواهری نوم نه واخیستل شوی او نه هم دا ویل شوی وو چې په افغانستان کې د امریکې د تراګرۍ ضد عملیاتو هدف څوک یا کومه ډله وه. تر دې وړاندې د انساني حقوقو دپاره د پاکستان پخوانی وزیر شیرین مزاری په ټویټر پوښتنه راپورته کړې وه چې آیا په الزواهری د حملې دپاره د پاکستان فضايي حدود کارول شوي دي. هغه ویلي وو چې امریکایي ډرون د خلیج د لوري افغانستان ته تللی دی او کچرې دا وګڼل شي چې پاکستان امریکې ته پوځي اډې نه دي ورکړي او یا د حکومت په پټه ورکړې وي، نو بیا امریکایي ډرون د کوم ملک نه په فضايي حدودو کې پرواز وکړو؟ ایران امریکایي پوځ ته اجازت نه ورکوي، نو بیا آیا د پاکستان فضايي حدود استعمال شول؟ خو د پاکستان د بهرنیو چارو د دفتر ویاند عاصم افتخار د پنجشنبې په ورځ مطبوعاتو ته واضح کړه چې په دغه ډرون برید کې د پاکستان د حدودو کارول کېدو هیڅ ثبوت نه دی موندل شوی. قدرمنو دوستانو، له ملتیا مو مننه.